مامادم ناسته ما بعد ده نن درواله دا پوهه پسیرا لګیو دا اندر سره پدې کې هغه ځوسه لري پچی دا لري پچی ما یا په تاسو سره کوو امال دم بیکاره کار سره کوي دا ملګرو دا څه معنی نه وکړو دا څه غوډین دې نو څه سره غوړ کې چې دې پچی غوړ